اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صل وسلم علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد افضل صلواتک بعدد معلوماتک وبارک وسلم وصل علیہ وعبد اللہ بندگی کوئی دا اللہ تعالی ولا تشرکو بے شرک میں پیدا کوئی اللہ تعالیٰ سر شیئن حصے نہ انسان نہ حیوان نہ برز نہ مرغے نہ ونا نہ کانے نہ بت وبالوالدین احسانا احسان کوئی والدین سر مکمل احسان یہ احساناً تا لغت عربی گرامر پہ اعتبار ہوئی مفعول مطلق مفعول مطلق معنی پرفیکشن وبالوالدین احسانا احسان کوئی والدین سر مکمل احسان اس دا مکمل احسان تصور بسی نو تصور او نقشہ اللہ تعالی سورہ بنی اسرائیل کی پیش کری دا آیت نمبر 23 سلیریش شپاگتیا وقضا ربک انزاتیا وقضا ربک فیصل کر پروردگار تا اللہ تعبدو چی بندگی بنکوے اللہ یا مگر یوازد اللہ وبالوالدین احسانا احسان بکوئی والدین سر مکمل احسان اما یبلغن عندک الکبر احدہما کورسے گی استا موجود گئے کہ بڑا والدہ یود دی والدینو مور یا پلار تزوندے تزوانے تپقوتے اگئی بڑاگان او کلاؤما یا دوارد دوئے فلا تقل لوما افن دا اس دا احسان تصور دے فلا تقل لهما موایا دویتا افن منگا پختو کیوں وہ اف ورط مکوا یعنی دوی وڈیر ناروا خبر کری تا دا سے مکوا چکا ممکن دا استا حرکت ہوئی نی زڑے پہ بدیشی دا مورد تا حرکت ہوئی نی زڑے پہ بدیشی بس اورا فلا تقل لهما افن موایا دویتا اف او دا اف مفسرین ترجمہ کئی کلمت الضرر ہر آغا کلمہ یا ہر آغا حرکت چدیل تکلیف پر کئی ولا تنهرما منگا ورطا رٹل وائیو تاس ورطا سپیرٹل وائیو رٹل وائیو ولا تنهرما رٹائما وقل لهما کودوی دوارو تا قولا کریما خبر شائستا دوارو تا خبر کوا خبر شائستا وخفض لهما اٹیٹا ودے دوارو تا جناح الذل وزرد عاجزائے من الرحمت پٹیرا مہربان ہے ٹیٹاوتی دوارو تا وزرد عاجزائے من الرحمت پٹیرا مہربان ہے یعنی مارا دارا چاہے to the best of your power you must try to help them to support them to give them a beautiful service وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ اس اللہ تعالیٰ وی دا طول احسان بکے خو بیایم حق پورا کول نشے بیایم حق نچے کم حق سڑے پخبر نشی پورا کول سڑے خدای توس پاری سو کی بیا سڑے خدای تو ویچے خدای تو سر مزید احسان کی زخو احسان نشم پورا کول دی وجہ اللہ تعالیٰ ویچے بس آخر کی بیا دعا کوا وَقُلْ وَيَا رَبِّ او رب زما ارحموا رحمو کے دے دوارو باندے کما ربیانی صغیرہ لکا دویچ دوارو زما تربیت کرے ہو پور کوٹ والی چھ دوی ما سر سور شفقت کرے دے داغی بدلہ خوزو نشم ورکولے اور پیغمبر علیہ السلام بار بار دو والدین دو حقوق و تذکرہ کولا نیو صحابی نے تپو سکو ویجی مختصر رہتا ہوئے دا مور کلار سے شید تاسو دیر دی متعلق خبر ہے حضور اسلام ورتے ہما جنتو کا ونارو کا دا رتا جنتم دے رتا جہنم دے
ارتا جنت هم دے ارتا جہنم هم دے کته غواړي چې جنت ته پلار شي جنت ته پټ شي اګه غواړي جهنم ته پلار شي بس دا کولاو ټیکټ ته یا په دې لار یا په دې لار هما جنتک و نارک او دوی حق دا څه دي چې دا ختمي کې نه او صحابي پیغمبر اسلام ته تاسو کو ما حق والدین علی بعد ان ماتا مور پلار چې مرسي دینه بعد هم چې حق شته پیغمبر اسلام یقینا فشور د دې حقوق دا مرګ سره نه ختميږي د مرګ بعد هم دې حق پاتې ویجی غسل حضور اسلام ورته الصلاه علیهما یو دا چې جنازه به کې چې مور دې مړ شي پلار دې مړ شي لومبه حق سره جنازه به کې ویجی بیا ول استغفار لهما چې څو وخت مسکه دوی د پاره د مغفرت دعا کې خدای ما وبخشي زما مور او پلار وبخشي اللهم ربنا اغفر لي ولوالدي صحیح ویجی بلس وصله التي لا تصل الا بهما د دې د رشتہ دارای او د قرابت ډېر خیال ساتي پلار دې مړ دې نو ترونه اکاګان سو اکاګان او عما او داوی اولادونه هغه به نه یری دا د پلار حق پوره کوي صحیح او مور دې مړه ده نو خالا او ماما او داوی اولادونه دا هغه حق به نه یری دا د مور حق در مرګ نه بعد ویجی بلس حضور علیہ السلام ورته و اکرام صدیقهما د دوی چې چا سره دوستی و په ژوند او هغه ژوند دی دا هغه به ډېر احترام کوي چې چا سره دوستی و دا هغه احترام وکړي دا د پلار حق دی دا د مور حق دی ویجبل پیغمبر علیہ السلام ورته انفاذ وعهدهما کدی چا سره سواده کړي او په ژوند دی پوره کړی شي تا باندې لازمه ده چې تر دوی غواده پوره کړي نو واپس پر سبق وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا احسان کوي والدین سره مکمل احسان وبذي القربى رشتہ دار سره چا سره رشتہ دار سره یو ورکټ اینڈ کین نو ما تاسو ته ویل دا درې قسم دي رشتہ دار څو قسم دي درې قسم یو ته وی ذو رحم محرم ذو رحم محرم بل ته وی ذو رحم غیر محرم او بل ته وی محرم غیر ذی رحم لمبه د ذو رحم محرم ذو رحم محرم چې بلډ ریلیشن همشته یعنی چرته په ووم کې شراکت ده تاسو کې شراکت ده پر رحم کې په نس کې چرته شراکت ده چرته د مور طرف نه د پلار طرف نه نس کې شراکت ده دته وی ذو رحم صحیح خو دا بیا دو قسمه ده یو محرم ده بل محرم نه ده محرم هغه چې نکاح ورسره نه کیږي محرم هغه چې نکاح ورسره نه کیږي لکه د تعالی لپاره خور د خور د لپاره ورور تر اکا عمه خاله دا ټول سری دا ذو رحم محرم دي دې سره نکاح نه کیږي او هم کې هم شراکت ده نس کې هم شراکت ده دویم د ذو رحم غیر محرم چې په نس کې شراکت خوشتا خو نکاح ورسره جایز ده لکه د اکالو د خاللو د عملو د مامالو نکاح ورسره جایز ده کنه جایز خو په نس کې ورسره شراکت شتا او دریم د محرم غیر ذو رحم نکاح ورسره نه کیږي خو په ووم کې ورسره شراکت نشته نکاح ورسره ناجایز ده لکه د پيو مور د پيو خور نکاح ورسره نه کیږي خو په نس کې ورسره شراکت نشته پردای خدای تعالی پیدا کړی بس د تامور ده نکاح ورسره نه کیږي خو په نس کې شراکت نشته صحیح نو اوس احسان کول خو د دې درې واړو حق دی احسان کول د دې درې واړو سره حق دی خو د لومبنۍ مرتبه چې ذو رحم او محرم دواړه دې حق مقدم دی بیا ورپسې ذو رحم غیر محرم بیا ورپسې محرم غیر ذو رحم وبذي القربى قرابت دار سرا رشتہ دار سرا والیتاما یتیمان سرا والمساکین مسکینان سرا والجار ذی القربى اگوانڈی سرا تاسو گوانڈی وای والجار اگوانڈی سرا ذی القربى گوانڈی چې رشتہ دار دی عمومي گوانڈی هم دی رشتہ دار دی دا دوه حق دي یو د رشتې حق دی بلې د گوانډګۍ حق دی والجار الجنوب او گوانډي چې لری دی لری معنا یعنی رشتہ در سره نشته پر دې اجنبي دی سټرینجر دی او گوانډي دی صحیح ناغه سره احسان کې د اسلام تقاضا ده عبد الله ابن مسعود سے رضی اللہ تعالی عنہ پیغمبر علیہ السلام نے تپوسو کو ما کیف ما اعرف انا حسن زبدا څنګه معلوموم چې زه خسړې یم زبدا څنګه معلوموم دغه لپاره څه کرایټیریا څه سټانډرډ څه معیار څه میټر چې ما ته پته ولګي چې واکي خسړې ما څه داوا هر یو سره لري کوم دی
زموږ شیخ به هر یو سړی داوا لري چې هم چوماتی ګرې نه است او یې سوچ دا داوا لري وې دې کې بلغونه ترمیم کې چې دی وایي چې هم چوما ډنګرې نه است ډنګر پیژنې کېټل ته وایي مواشي ته نه دا سوچ وایي چې هم چوماتی ګرې نه است کله چې کده وایي چې هم چوما ډنګرې نه است صحیح نو داوا خو هر څوک لري خو د دې لپاره سمعیار سسټینډرډ سپروف پیغمبر علیہ السلام وته ډېر کرایټیرین ورکه اذا قال جیرانک احسنت فقد احسنت واذا قالوا قد اسات فقد اسات ستا ګوندیانو کې وې چې دا خسړې نه ته یقینا خسړې او چې ګوندیانو دوی چې توبه صحیح نو بیا کته وای چې زه خسړې پروف نشته ځکه سړې ډیسکلوز کیږي په درو موقع باندې ډیسکلوز کیږي د خواله بدواله دا په درو موقع باندې سړی ته معلومیږي سیدنا عمر رضی الله تعالی عنہ یو د کیس د مقدمه د قضیه سماعت کو سیدنا دو گواهان پیش د مدعی طرفنا یو هی واز نون ټو عمر رضی الله تعالی عنہ ویری بل هغه په جمله چې دا سړی خسړی دا دروغجن نه دی دا متقی سړی دی پارسا سړی دی د سټیټمنټ قبلون خدا بل سړی موږ ته مستور الحال وایو شریعت کې ورته څه مستور الحال مستور الحال معنا چې کوर्ट کې جج ته معلوم نه چې دا څنګه سړی دی جج ته قاضي ته نه ده معلوم چې دا څنګه سړی سټیټمنټ خو ورکوي خو دې سټیټمنټ قبول کوم کې نه دا څه غواړي چې بس څوک گواه نه بس اسلام دا گواہی قبلې نه وایي دې خر دې دوه غولې دي یو غوږ دې څه زناور دې دې که دروغ وایي په 10 روپۍ باندې قسم کوي صحیح نه دې ته وایي تزکیه الشهود شریعت کې یو تصور دی څه ورته تزکیه الشهود تزکیه الشهود مین د گواهانو پیوریفیکیشن د گواهانو پیوریفیکیشن د دې ابیلیټي او کیپیبلیټي معلومات نو سکم سړی گواهی ته وړاندې شي که هغه کوर्ट ته معلوم ني او کوर्ट د هغه د کردار نه کریکټر د واقف ني نو کوर्ट د هغه بیان او سټیټمنټ یا خو بیان دی لیکي یا سټیټمنټ واخلو قبلې نه سټیټمنټ واخلي او قبلې نه هغه وی لیټس سی انټو هیز پرسنالټي د درکار بغواړو سوشل سکیورټي بوله په کمپیوټر کې هڅه د خلاف سدي صحیح سوشل سکیورټي بوله کمپیوټر کې واجو چې دا سړی فراډي په نه کې فراډي دی د ټولو فراډ کې د په بیان باندې اعتماد دی د دې په مکه کې نه رسو سوشل کوټ نه ماستر نه یو څه روان دي هغه دې چې دا غواړي جوړ شي نشي هغه څه تاسو کرایم نه کوي او ته نه ایو کرایم کوي دا یو خطر باندې ټول کیسه وکړه او کو ستراتیګا هر ځای دا شي یعنی اعتماد سره ستک کریډیبিলিټي ختم شو نو چې کریډیبিলিټي دی لوز کړه نو ستا سټیټمنټ اولي عدالت ته مونږ صحیح ادا ماته د خپل دوی په دې کیس کې دا یعنی دا خبره ډیره معلومه شو چې دا کوټ یعنی ډیر خبره اوري یعنی هغه جج حالکه يهوديو هغه يهوديو ناغه خدای ته یا د مړیا خدای ته سیاج کوم مرشو موټر سایکل باندې ناغه ته وی چې نو that was an accident yes negligence was there but that's an accident no any malefied intention is involved and this family look at his father is imam his father is imam family is religious family they do not have any record say no yawa abiyad izar mutalik we look at this nice gentleman this nice guy this nice boy he is graduated from high school before time 2 years before his own age and he has a very good record and good credit and so on so he cannot put anything so mana da چې دا credibility دا هر ځای کاونټ کی کنسیډر کی حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ هغه دین گواه نه پیژند نو تاسو یو کوي هل يعرفه منكم احد الناس تو خلقو کې څوک دا سړی پیژني یو سړی ویجیا زه پیژنم حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته کې په تعریف وتی څنګه پیژني هغه ویجی ته زوینه 15 وخت مونږ کوي څه کوي 15 وخت مونږ کوي حضرت عمر دې ته پوښتنه وکړه وی هل جا ورته ته د سره په غوان پاتې شه همسایتوب وی نه جی وی هل سفرت معه طويلا وګت سفر وسره تله څو اوږد سفر وسره تله وی نه جی وی هل عملته سب بزنس وسره کړل سلین دین وسره کړل وی نه جی حضرت عمر رضی الله عنه ته فیضا لا تعرفوا تی په جن مرګریه انما يعرف الرجل بالمعاملات لا بالصلوات سړی په معاملاتو کې جن دیشي د گاونګیره معاملہ د سفر معاملہ د بزنس معاملہ ا دې دریواړو کې یو ورسره ستانه شي ته نه پیژنې په منځونه سره نه پیژنې بلکې ذکر کړه منځونه بعد اوقات خلکو ټریپ جوړ کړی دا
مسجد ته راځي څه دپاره ټریپ دې دپاره دا ډېر ځان نه بزرګ جوړ کړی ګیرې هم ورسره پرېښودي صحیح دې ته وایي انډر کور غل زه ورته انډر کور غل وایم هلته به تاسو ته وښیم درې څلور او ځان به بچ ساتئ وبذل القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنوب. او پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی کہ ما آمن بی من لا یأمن جاره بوائقه هغه سړي په ما ایمان نه لرلې اګه داوا لري هم په ما صحیح ایمان نه لري چې هغه د 10 درازونه او داغه د زیاتونه د هغه ګوندی محفوظ نه لري چې ګوندی ټارچر کوي ګوندی له بد ټایم ور کوي ښاو براخلي داغه د کور مخه ته کیلو خوري پوسټه کې د هغه مخه ته ورغی صحیح شور جوړ کړي اخر انسان آرام نشي کولای پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي دا جیب مسلمان دی ما آمن بی من لا یأمن جاره بوائقه او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام. اب الحدیث کې راځي پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چې ان جبريل كثيرا ما ياتيني ويوصيني في الجار. جبريل امین بلا موقوع باندې راغی او ماته رګوندی متعلق ډیر تلقین وکړ دسه متعلق د همسایه متعلق راته ډیر تلقین وکړ حتی چې زما یاره پیدا شي نیکسټ ټایم کله راځي نو شاید چې دا قانون برای دی و میراث کې هم اخلي دی بس کې په میراث کې ودی اخلي خو پیغمبر اسلام وایي دغه راته نو نور راته په ویلي دي صحیح یعنی میراث کې څه نشته د دین لاندې ټول حقوق ثابت دي. والجار ذی القربى والجار الجنوب والصاحب بالجنب او ملګری د اړخ تاسو اړخ وایي ورته ملګری د اړخ نو ملګری د اړخ ابن عباس سے فرمای وهو الزوج والزوجه دا د خزه د لپاره خاوند دی او د خاوند لپاره خزه ده صحیح ځکه دی یو بل په اړخ پراتی نو والصاحب بالجنب معنا دا ده چې یو خاوند یا یو خسړی په څه پیژندې شي چې خزه لپاره خي او خزه په څه پیژندې شي چې د خاوند لپاره خي صحیح نو کوس خزه د خاوند لپاره خي او ټول کلی لپاره خدان څه پکې په تندر وګرځو خو دې دی خو باسي صحیح او خاوند کده خزه لپاره خنه ده صحیح ټول کلی لپاره خزه بیا بیڑا خرڅ څه پکې صحیح وصائب بالجنب او بیا نور مفسرین فرمایي چې د دې عمومي اطلاق کیږي په هر مرګري باندې استاد صاحب بالجنب یو بل سره پاړه نه سي کلاس میټ څه شي کلاس میټ په تیاره کې ناس دي سیټ باندې سره کوم سړی ناس ده صاحب بالجنب دی نو کوشش کوا چې هغه ستاسو د وجه تنگ نشي چې ستاسو د وجه تنگ نشي زه په تیاره کې چې حتی الوسه کوشش کوم چې زما د باتروم ته هم چرته ضرورت را نشي صحیح زما ته ډیر ځان بدکاری چې اوس بندر سړی وایي چې ایکسکیوز می صحیح نو سړی نه خنخ کاری خیر یعنی جائز کار دی خو ورته دې سړی حتی الوسه کوشش کوي. والصائب بالجنب وابن السبيل مسافر وما ملكت ايمانكم او هغه مالکان دي لاسونه ستاسو داغه نو هغه زمانہ کې تصور د غلام اوس زمانہ کې تصور د سوبارډینیټ دچا د سوبارډینیټ چې تر چا باس کې او هغه ستاسو د کنټرول ازیر دست چې ستاسو زیر دست سور دي هغه سره احسان کوا نو چې دا خبره نه ده دا خبره نه ده باید چې خپل سوبارډینیټ سره او خپل زیردست سره خی ان الله تعالی لا يحب نخو خیمن اغسو کان مختالا چې د حرکات متکبر وي فخورا ادا اقوال متکبر وي یو قسم متکبر وي یو سړی د حرکات متکبری دیم سړی د اقوال متخبر متکبری خبرې کوي نو د داس لوی لوی خبرې بکې ته وای د افغانستان بادشاہ دی د پاکستان سره هم دی دا څه لوی لوی خبرې کوي د فخور وای دې څه وای فخور وای او مختال چې دغه حرکات ته ګوري ته دا پورا فرعون دی دغه خو ناس ته ولا فرعونانو په شان د الله تعالی وینه مې دا مختال خو وخت نه فخور وخت الذين دا مختال او فخر خلق دي يبخلون چې دوی بخل کوي ويأمرون الناس امشوري ورکي خلق ته بالبخل د بخل کولو په خپلم بخیل بلم سخینه ده هغه ته وایي لا سودیسا ويأمرون الناس بالبخل اوس دا نه چې غریب دی
وَيَكْتُمُونَ کوشش کئی چی پٹکی ما آغمال آتاهم اللہ چی دویت اللہ ورکڑے من فضل دمی ربانا اقبلینا صحیح نو دے بکنو پل حیثیت چا تخکارا کئینا دے دو وجہ سوکران سشیو نغواری سوکران قرضو نغواری سوکران صدقو نغواری سوکران ڈونیشنو نغواری نو بس ہمیشہ بتا سے خبریں کئی چی دلو گیم لیگی سکی ہمیشہ بتا سے خبریں کئی شیئر نہیں پر میں کہنا $3 قرض آغسطر وَيَكْتُمُونَ مَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ یعنی دے دا اللہ تعالیٰ دا فضل شکریہ نہ ادا کئی وَيَكْتُبُونَ مَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَآتَدْنَا اتیار کردے مونگا لِلْكَافِرِينَ کافران پارا غضابا مُوِينَا غضاب رسوا کون کے نو کم کافر عملی کافر کم کافر عملی کافر نو عملی کافر اصل کی بھی مسلمان خو عمل دا کافر بھی مسلمان خو عمل د کافر وی د خدای چې کوم حکمونه کړی دي په دې کې یو باندې عمل نه کوي نشي یو باندې عمل نه کوي نو عمل د کافر دی نو خدای وی د پاره رسوا کوون کې عذاب دی والذین کسان ينفقون اوس الله تعالی دلته خدا وی چې دا هغه خلک چې بخل کوي څه شی نه ډونیټ کوي چا سره هیلپ او سپورټ نه کوي څه صدقه او هدیه نه کوي خو څه خلک داسې دا کار کوي خدا الله لپاره نه کوي دا کار کوي خدا اللہ نے پارے نہ کہی نیم او فیم دے پارا والذین کسان ينفقون اموالهم چی اغی خرچ کئی مالون اخبر رئان الناس دخودن دخلق دپارا ولا یؤمنون باللہ حقیدن ساتی اللہ بانے ولا بالیوم الآخر نورز دا آخرت بانے نسنگ عقیدن ساتی چی دا کم شی ڈونیٹ کئی چی دا عقیدے چی دا اللہ دا پارا کوم او دا آخرت پتما بانے کوم سبانے کو دا آخرت پتما اللہ تعالیٰ فرمائے اصل کی دا سڑے منگا پختوں کی ضرب المثل و ہندوستڑے خدای ناراض ہے ہندوستڑے خدای ناراض ہندو ٹول افغان سڑے کی کنا اخپل پرنام چی گئی صحیح نتیجے سے خدای خوشحال سی کنور ہوتا بغوثر جی ترا دے بیاو در تلرگی نظام صحیح نو دا خلق چی دا پیسے دا نیم و فیم دا پار لگی اللہ تعالیٰ و اصل کی دے شیطان غلط کر دے شیطان پہ پورا مسلط تیغے پورا مل کرے دے ومن یکن شیطان له قرینا او آغسوک چی بھی شیطان داغد پارا ملگری فسا قرینا دیر ناکارے دا شیطان دا ملگری پہ اعتبار بانے وما ضاغلے لو آمنو باللہ اس اللہ تعالیٰ فرمائی چی دا خلق دا سے ولی کئی پا دی صافت پریوزی که پا خدای عقیدہ و ساتی پروز دا آخرت بانے سقیامت پر رضی وما ظالم او سوبال پریوزی دوی بانے لو آمنو باللہ کچر دوی ایمان ساتلے اللہ تعالی بانے روز داخرت بانے وانفقو مما رزقکم اللہ اخیرات کڑوے انفاق کڑوے داغمان لا چور کڑے دوی تا اللہ تعالی ادا اللہ دا پارے کڑوے در روز دا آخرت پتاو بانے کڑوے نا خدا وی سوبال پہ پریوزو وکان اللہ بهم علیما اس دا دے خبر جواب دے چی دا بس پتہ لگی چی دا سڑے چی صدقات کئی دے دا اللہ پا عقیدہ و دا آخرت پتہ مکئی کہ نیم و فیم دے پارا اللہ تعالیٰ وی that is my problem, that's not yours, that's issue related to Allah, that's not related to you. وکان اللہ بهم علیما ادے اللہ تعالیٰ دو ایمان عالم ان اللہ تاکیق سر اللہ تعالیٰ اس دا دے خبر جواب دے چیر زخو خیرات کوم اللہ دا پارا دروازه دا آخرت پتاو باندے خواست ہے چی ڈسکریڈشن اتنا چی ڈسکریڈشن دے کہ میں چار کی جنہ تا نیم و فیم دا پارا کرو اللہ تعالیٰ وی زخطا کو زپارشے بانے عالم ہے زستان رضی ارادہ نہ پیجنا زستان رضی ارادہ پیجنا یوا اس سے ضرور ارادہ پیجنا اور پتہ ہو لگے جماعت استان نیت معلوم دے چتی اللہ دا پارا کے کرنے موفیم دا پارا یوا اس کا تا کری اللہ دا پارا اور چاٹ کوم دے زنے موفیم مار دا کو ظلم بھی دا بس ہے دا ظلم بھی اللہ ظلم ہم لگے ان اللہ لا یظلم تاکہ سر اللہ تعالی زیادہ لکے مثقال ذرۃ پاندا ذرے او ذرے نو ذرے او دا سے ایٹم دے چنا قابل تقسیم دے او دا سے ایٹم دے چنا قابل تقسیم دے انڈیویزبل وَإِن تَكُ حَسَنَةً اکوی دا غمل ادا خصلت حسنتا یو وڑنی کی یضاعفها اللہ تعالیٰ بے ملٹیپلائی کی یضاعفها مانا اللہ تعالیٰ بے ملٹیپلائی کی سوچن دے کی انکریز بے کی یا انرچ بے کی انکریز بے کی یا انرچ بے کی
وَيُؤْتِ مِن لَّدُنْهُ اور کئی با اللہ تعالیٰ د جانب پلنا اجرا عظیما لوی اجر فکیف اذا جینا. اوس الله تعالیٰ بیا وارننګ ورکوي چې دا خلک د قیامت د ورځې د ولاړې نه یریږي د الله وړاندې او بیا داسې ولاړه چې ججمنٹ به الله تعالیٰ کوي او گواہی به پیغمبر ورکوي. ججمنٹ به الله کوي، گواہی به پیغمبر ورکوي. فکیف اذا جینا پس کیفیت پہ اذا جینا اذا جینا چکل راول مونگا من کل امت دا ہر امت نبی شہید یو گواہ او دا گواہ بسو کی دا پیغمبر وی، دا گواہ با دا امت پیغمبر. وجئنا بکا ارعب ولتا غلا هؤلاء پدی کسانو یعنی دے امت مان شہیدن گواہ. نور پیغمبر نبا اللہ تعالیٰ تپوس کئی امت بے ٹول ولاڑی پیغمبر نبا اللہ تعالیٰ تپوس کئی حل بلغتهم تا دوی تر خدای قانون صحیح رسولے ہو. پیغمبر کو واقعی کو تہین نہ کرے نا بوئی جی آپ ما صحیح رسولے ہو صحیح نو اللہ تعالیٰ اس دیوئی اور رمح کئی چھ پیغمبر طرف دا حسو کو تہین نہ رشوے صحیح بس دا غدا سٹیٹمنٹ کافی دے تو پیغمبر دا سٹیٹمنٹ کافی دے جو پیغمبر دا سٹیٹمنٹ ورک اس سڑے بچہ کی کفارو کڑے نہیں سڑے بچہ پیغمبر علیہ السلام ردی وجی وئی چې د قیامت پورز باندې چې کله دا گواہی ورکم چې جی او ما خو رسول جی ما خو پیغام صحیح رسول نو اوس به خدای تاسو چارج کوي نو کوم یو صحیح عمل نه کړي نو به الله حکم کوي جهنم ته بوزه. پیغمبر علیہ السلام وایي زه نشم کولای چې ما خو گواہی وکړه ما څه وکړه ما گواہی ورکړه دا گواہی په اساس باندې خو ته چارج شوې دا گواہی اساس باندې ته چارج خو بیا کوم زما امتی نو زه خو در باندې خفه کېږم نو زه به ژاړم سبا کوم جاړم او علامه دا تصور په خپل یو ربای کې ډېر عجیبه خسته پیش کړی دی چې تو غنی از هر دو عالم من فقیر فرخانه من فقیر تو غنی از هر دو عالم من فقیر روز محشر عذر ہائے من پذیر. قیامت پر خدای ته وای دا ګناه لري کړی زه خدای نشم ویل چې نه مې کړی انکار څوک کولی شي. Everything is there on record. اگر د کیسټ چلیږي څه کیږي کیسټ روان دی وجه ما عملو حاضره الله تعالی بس کلیک وکړه تو خپل ویب پیج ګوره. تو غنی اظهر دو عالم من فقیر روز محشر عذر ہائے من پذیر. نو زبان جی ایکسکیوز می معاف مې کوي بیا به تو دا ګناه کړی زبان جی معاف مې کا بیا به دا ګناه کړی زبان معاف میں کا نو اللہ زما ایکسکیوز قبول کا. تو غنی اظہر دو عالم من فقیر روز محشر عذر ہائے من پذیر. مخفل کور کے لیونگ روم کی دا یہ روبائی چمائن لکھ رہے نا سکنا افریم کر میرے لگو ہے میرا کہ تو غنی اظہر دو عالم من فقیر روز محشر عذر ہائے من پذیر گر تمہیں بینے حسابم ناگزیر. کہ خامخواہ اکاؤنٹیبلٹی رس رکھے صحیح نہ اکاؤنٹیبلٹی پس منظر کی ماں تو معلوم ہے چانجام بسئی کہ گر تمہیں بین حسابم ناگزیر از نگاہ مصطفیٰ پنہا بگیر. بس بیا میں یو عذر قبول کر کہ زما د وجه پیغمبر علیہ السلام انہیں جاڑی یعنی چې ما ته حساب کې کم از کم داغه نه پناه را سره وکړه چې څوم په ما تیریږي چې هغه ته پته ونه لګي. صحیح شو دا روبای زما ډېره خوښه ده کنه ته یاد کړه فری جان تاسو ټول یاد کړئ چې تو غنی سره مده دا په لیکلو کار نه کې امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ په قافله کې روانو امام غزالی طالب او قافله کې روانو لکه انسان احمد لیکل کې دا خبره ده خو صرف لیکل نه دا یادوي ناغل لیکل ټول نوټس وسره د استادانو نوټس سره موجودو نو قافله باندې رهزنان را پاسې ده نو ټول ورسې تواغستل نو د په بیک پیک کې د نوټس نو هغه ته لکه د بیک پیک کې چې څه پاتې نو شکر دې شریان مونږ صحیح نو نوٹ بک ته ملاړ صحیح نو دا غلو ته وې چې پیسې چې سور دي یا څه شه دي هغه ټول خدایو نوٹ بک را ده یو ته نوٹ بک کیسه دي وې دې کې زما ټول علم دی هغه ورته کاکا هغه علم څه کې چې دلته نشته کتاب کې دی صحیح وا امام غزالی وې دینه بعد ما کوشش وکړ چې هر شی یادوم ها نه نه نوٹ بک راوړه خدا بل کار ور سره کوا دا څنګه چې لکه شیرشاه چې نوٹ بک نه یادې
حاضر خدای خپل دی حاضر دا اودیو نه دا ویډیو ده نو چې تو غنی از هر دو عالم من فقیر و ز محشر خود رهای من پذیر و گر تمہیں بینی حسابم نا گزیر از نگاہ مصطفیٰ پنہا بگیر. عبداللہ بن مسعود سے وی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو شپه د ماسخوتن مانځنه بعد د کور نه بیا واپس رااله مسجد. پیغمبر علیہ السلام جمعات کې ناست وی زرا اغلم لما ته ابن مسعود اقرا علی لقرآن تلاوت. پیغمبر علیہ السلام کله کله صحابه قرآن اوریدل وی قرآن تلاوت. عبداللہ بن مسعود سے وی ما سورہ نساء شروع دی آیت تراور سے فکیف اذا جئنا من كل امه بشهید. او پیغمبر صح حالت وی داغه امت چې دوی پیغمبر دوی خلاف گوايو کی وجئنا بك على هؤلاء شهيدا او تام بطور گواه د استاد امت خلاف ستانه سټیټمنټ واخلم. نو څه کیفیت وای صحیح وای چې دا آیت نو وای پیغمبر علیہ السلام راته چې حسبک الان یا ابن ام عبد. ابن ام عبد دا ابن مسعود سے ام عبد دا عبداللہ بن مسعود سے د مور نیک نیم ورته ام عبد زوی بس بیا ټول شپه تیر شو. پیغمبر علیہ السلام دا آیت تلاوت کو هغه دیوال ناغه دیوال تا هغه دیوال ناغه دیوال تا او ما کتل چې دا وخت کې را روان دي او وی چې یا الله او اشهد علیهم فتعذبهم. خدای دا خو ډیر ګرانه چې زبدي باندې گوايو کوم ټول بیا سزا ورکړي. خو دا قانون دې خو بدلول نشي. فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا او راول منغتا پدی کسانو باندې گوا يومئذ يود الذين كفروا. دا هغه ورځ دا چې تمنا بکې آرزو بکې کسان چې کفر کړي دي وعصوا الرسول انا فرمانی پیغمبر کړي دا ستمنا بکې لو تسوا بهم الارض کاش چې برابر شوه دوی باندې زمکا. دا محاوره ده کاش چې برابر شوه دوی باندې زکا یعنی معنا دا چې دوی ته نوې ځن بیا نه ورکړي شوی کاش چې دوی باندې د ازمکه همواره شوی چې دوی بیا نه راوتلې. لو تسوا بهم الارض ولا يكتبون الله ان بش پټوي دوی الله تعالی نه حدیثا اس خبر یو شی ریکارډ باندې کولاو کوي. یا ایها الذین آمنوا او ایمان والو لا تقربوا الصلاة منزدیکی گئی مانزتا وانتم سکارا پدې حالت کې چې تاسو ډرنک یې پدې حالت کې چې تاسو ډرنک یې. نو حضرت عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنہ صحابه ډینر تراوست صحابه ډینر تراو نو چې ډینر وکړو نو د ماخام مونږ کو یا د ډینر مخکې کو یا رستو کو خبر ته دې ټول شراب څکل ځکه جایز شراب څه جائز نو ټول شراب څکل نو شراب کا جائز کې او کنه جائز کې ډرنک کېدل خو هغه اثر دی نشه خو هغه فزیکل افیکټ دی صحیح. حضرت علی رضی الله عنه جماعت ته وړاندې شو نه شروع کړ قل یا ایها الکافرون اعبد ما تعبدون د لا اعبدو په ځای باندې اعبدو عبادت نکوم داغه بوتانو چې تاسو عبادت کوئ. نو چې اصلاح لري کې نو عبادت کوم داغه بوتانو چې تاسو عبادت کوئ. بالکل مثلا وایس ورثه شو other way around شو د توحید په ځای شرک ته لاړه. الله تعالی حکم نازل کړ. الله تعالی حکم چې مستمنځ دي کېږي چې تاسو ډرنک یې. نو دا معنا نه ده چې نه ډرنک یې مونږ نه ورته پریږدي ډرنک یې مونږ نه ورته پریږدي نه. الله تعالی وایي چې مونږ وخت باندې کېږي نو شراب پریږدوي چې مونږ وخت باندې کېږي نو شراب پریږدوي چې مانځه په حالت کې ټیکي هوش او حواس ته بحالي چې مونږ صحیح وي. زمونږ د یو مولوی صاحب سپینشیرو بیا فلشو نو دا فالج داسې په یو طرف باندې والو نو دا خلیم داسې غریب پیګه شو دا یو طرف هم داسې خل خدای نه سوال وکړه څه نو یو استاد نه سوال دي ټول یو زمونږ آشنا نه سوالي نمستا انا هغه باندې سوال کو ما نه سوال څه کو نه خلک داسې نه دا څه نه ودی خاطرونه په دې ګیره ګیس پینه ګیره و نو پای ډېر بد کاری زوی مولا د اوس په دې ارمی کې امام دی زوی مولا دی په دې ارمی کې اوس امام دی نه ورته داجی یاره انا سوار پیدا کنه دا اوس سبب حاضر ما الله یې ور صفا کوله دا اوس په دې سپینه کې باندې سبب کاری نو دا پرې کنه هغه د طبيعت ډېر آزادو وې د غویږي د داسې نشدا چې په خوده نشم نایي له وګورې چې ګیره وته خو یا ایها الذین آمنوا ایمان. الله تعالی و شراب د پاره موز بپری دی موز د پاره شراب پری دی
یا ایها الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة وانتم سکارا حتی تعلموا د دې د پارا تعلموا چې تاسو پوه شئ ما په قرأت دا تقولون چې تاسو وایي. صحیح. نو دا کوم خلک چې گویا بے استاد مولیان شوی څنګه دا بے استاد مولا ډېر لوی فتنه ده. بے استاد مولا چې بے شیخ سره مولوی صاحب شي دا ډېر لوی عذاب دی. الله تعالی دا ګمراه نه بچ ساته. زمونږ شیخ وی یو پښتون هغه وی فارسی زده کوله وی چې بے استاد زده کوم څه کوم الکه بے استاد به څنګه زده کې وی یو فرهنګ پیدا کړ ډکشنری د فارسی او د پښتو. صحیح. نو چې فارسی کوم لفظ باندې نه پوهیږم د ډکشنری کې به وګورم نه سادی بابا کریمه شروع کړه. څه شروع کړه؟ د سادی بابا کریمه. نو دې شعر ته ورسېد چې نگاهدار مارا زرای خطا نگاهدار مارا زرای خطا خطا در گزارو ثوابم نما چې نظر ساته په ما باندې د خطا لارینه او که خطا را نوشي هغه راته معاف کا دا هغې په ځای هم ثواب راکا. صحیح. دا شعر خو دغه ترجمه ده خو زده خو به استاد زده کول نو دوی نگاه نو کتلې نظر ته وایي کتو ته وایي څه ته وایي کتو ته وایي. صحیح. اوس ما را اوس دا ما را یعنی ما تا. صحیح. اوس د ما را مار لفظ کتل په ډکشنری کې مار ته مخامخ لیکلی مار ته وایي. صحیح. راہ لارې ته وایي. خطا خود پښتو او فارسی دواړو کې خطا در بس د نور ترجمه له ځان له خپل برابر کړه چې اوس بس دا تصور پیدا شو نو ترجمه کوله وی پلارت لما مار میں ولید گزار میں پیو کو مار خطا شا ثواب نو شو. نگاهدار مارا زراہ خطا خطا در گزارو دا امریکا کی اور نه ټول دنیا کې آزاد دي. افغانستان کې هغه د خلکو د نکړو دلته زاباد خلک ریټایرمنټ دي بس کور ناشته په کتابونو پاکستان راوړي بس مولیان شوی. یا ایها الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة. دا مونیا کو پیژنې مونیا د فقه کتاب دی. مونیا د فقه کتاب دی تر کې ولا يجوز الاستنجاء بعزم ولا روس ولا فحم چې او د سماعت ځای وچول دا په اډو کې باندې جایز نه دی. وراوسن په خاشنو باندې خاشنو وای تاسو خاشایه پاغه باندې وفحم او په کویله باندې اسکار باندې. صحیح. نو یو صحیح دغه سوی مونیاز د کوم به استاد لاندې ورته فارسی ترجمه لیکلی و. صحیح. وروانه استنجا کردن به کنجشک د فحم ته کنجشک وای. فحم دا یو لفظ دی عربی کې د دې لفظ کنجشک په فارسی کې دوه سنو ته وي. یو دی وړي مرغه ته وي مرغه ته یو دی ښکار ته وي. صحیح شو. اوس د فحم لاندې او کنجشک لیکلو چې روانه است استنجا به کنجشک. صحیح. اوس کنجشک د په ځین کې چې وړي مرغه ته وي. صحیح. د بیا جمعه کې مسله کوله وی او د سماعت وچول په مرغه باندې جایز نه دي. چا ورته استاد په پته پوه نه شو په مرغای باندې او د سبات ځای وچول وی لکه چې ته سارا کې ناشته او چې مرغای ته وته مړ شو مرغای وا خو شو هغه په ځان دا کړ چایس. یا ایها الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة منځ کې گئے مانځتا وان تم سکارا پدې حالت کې چې تاسو ډرنګ کې حتا تعلموا. نو دال په سنجبنی کې یو سړی جمعه بیان کو نو دا آیت دی وی چې کوم آیت په قران کې پس مانځه کې وایي کوم صورت لولي او داغه په تفسیر باندې کوئی جلموس نه کیږي. آیت ورته دا وایي چې لا تقربوا الصلاة حتى تعلموا تربیت تاسو پوه شئ ما تقولون پاغه شی چې کوم شی لولي چې کوم شی لولي نو ما دا اوس جهالت ته څه کې استاد نشته. حتا تعلموا تر دې چې تاسو پوه شئ ما په صحیح قرائت تقولون دا چې تاسو قرائت کوئ. دا مسله د قرائت ده ځکه د مانزه لپاره فهم د قران شرط نه قرائت د قران شرط ده. دا ته مسله ولي چې د مانزه صحت لپاره فهم د قران شرط نه ده. څه شی شرط ده؟ قرائت د قران شرط ده. ځکه الله تعالی فرمایي فقرؤوا ما تيسر من القران ان ولي قرائت کوي د هغه شی چې آسان وي د قران نه.
صحیح دا نه وی چې ففهموا ما تيسر من القرآن ځان په کوی کوي نه ولا جنوبا امنز دیکھے گئے مانزتا پدے حالت کے چھ جنوبی الا غابری سبیر مگر علا چھ پہ حالت دا سفر کے او ابنمومی چھ پہ حالت دا سفر کے او ابنمومی حتی تغتسلو نمنز دیکھے گئے حالت دا جنابت کے حتی تغتسلو تردے چھ غسلو کے دا ورپسی استثناء دا چھ الا غابری سبیر مگر علا کا پہ حالت دا سفر کے او بچر تنیشتا بے بسو کی تیمم وَإِن كُنتُم مَّرْضَىٰ اَكَتَاسُ مَرِضَانِ وَي اَوْ عَلَىٰ سَفَرٍ يَا پَسَفَرْ وَي اَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِّنكُم مِّنَ الْغَائِطِ یا راغی او کس د تاسو من الغائط د کندنا تاسو کند وای ورته سو وای ورته کندا نو چونکه عرب یا سارای خلق دی با تقادر څه مطلب کندا او لامستم النساء یا ملمس کرے د بیبیانو فلم تجدوا ماء وبمنمندے نو لم تجدوا ماء وبمنمندے یا په بو استعمال باندې قادر نه وي د بیماری د وجه فتیمموا تیمم کوي سعیدا طیبا د خاورې پاکیزه فامسحوا بوجوهکم نو تاسو مسکے بے وجوہکم مخونق پر و ایدیکم علا سنق پر ان اللہ تاکی سر اللہ تعالیٰ کان غفوا غفورا دے عفو کون کے او بخشش کون کے نو دے جائے اس یو مسئلہ کہ تیمم دا کل جائز دے کہ اوبا موجود نہیں یا پا اوبو بانے قدرت نہیں اوبو استعمال بانے قدرت نہیں بیمار دے دا یو خبره دویمه خبره چې تیمم طهارت ضروری دی څه شی دی طهارت ضروری دی یعنی معنا دا چې بلا ضرورت تیمم نشي استعمالولی دا به کله استعمالي چې ضرورت وي تو بلا ضرورت تیمم کا مزد په وکړه ناجائز دی صحیح حتی تل درال جمعات تا او امام په مانځ کې ولاړ دی امام مانځه کې ولاړ دی ته وایي چې اوس 10 کون خدای امام برابر ته شابه تیمم وکړه صحیح نام بس مکوا که امام د نماز کو خدمت پکې موږ به نور څه خبره ده صحیح شو نو د کوم عبادت د پاره چې خلیفہ موجود دی څه موجود دی خلیفہ لکه د جمعې مسلمان قداشن خلیفہ سره د ماسپخین موس جمعې مسلمان قداشن خلیفہ سره د ماسپخین موس نو بس ټیک ته ماسپخین موس وکړي صحیح تیمم نه جائز نه او 10 کوا د ماسپخین موس وکړي البته د کوم عبادت د پاره چې خلیفہ نه موجود نو بیا ولا تیمم جائز دی خلیفہ نه موجود نو بیا ولا تیمم جائز دی لکه د اختر منځ لکه د اختر منځ ځای خلیفہ نشته کښتا چې د اختر منځ نه لاړ جمع سره نو خو بس لاړو صحیح یا جنازه د جنازې لپاره خلیفہ شته نشته نو بس الته کده خطا کیږي نو بس در کلاس سوا ګور شیرشاه کنن ما ها نو کوبني دین ته وایي جنازه وته غیر راشي بیا د وبو سم مقصد شو چې سوو باندې ودس کې نو امام خو ګرندې امام له خسرور تکبیره ګلاس سره وکړي ها نو دا دویمه مسله تیمم لکه څنګه چې د بے اودسۍ ازاله کوي نو دارنګه د جنابت ازاله هم کوي یعنی چې بے اودسۍ ضرورتونه تیمم باندې ان قائم مقام د اودس دی نو دا څنګه ضرورتي نو د قائم مقام د طهارت د جنابت هم دی د غسل د قائم مقام د سره د غسل دی او طریقه د دواړو تیممونو یو ده یعنی د اودس تیمم چې کې نو مخ او لاسونه اوس د غسل لپاره چې کنه بیا څه کوي ټول ځان به خار باندې لړې کسب اگر ابو داؤد یو حدیث نقل کړی دی حضرت عمر او حضرت عمار ابن یاسر رضی الله تعالی صحابه طریقه دا و چې روزانه دو کسانو په نوبت باندې په نوبت باندې د کلی د خلکو مواشی بوتل سره ورله مواشی بوتل سره ورله انور پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته دین ذکر لپاره ناشته نور به سبق وي او دغه دوه کسان وسو نو دا به نوبتو د حضرت عمر او د عمار ابن یاسر رضی الله تعالی عنهما نو دواړه تلیو غرما دواړو دونو لاندې آرام کو نو دشو نه احترام ورته شو دواړو ته شو څه ورته شو احترام ورته شو به ودس په خواب خوب ظاهر پر غسل پکار د مسبقین د منځو وخت
اوس دې ته مثلا نو معلومه حضرت عمار خپل مایند اپلای کړ خپل مایند اپلای چې بیا او د ساده پاره په تیمم وی چونکه او دس د سلورو اندامونو فرق دی د څو اندامونو فرق نو د دې وجه تیمم کې دوه اندامونه ټچ کول دي مخ او دویم لاس نو چې مخ دې ټچ کو چې مخ دې ټچ کو نو د سر د متن خلاص شي صحیح او چې لاس دې ټچ کو نو د خپل وینځو نه خلاص شي د خپل مسکول نه خلاص دا دوه قائم مقام دا نور دوش خو څنګه چې دا خو جنابت مسله ده د جنابت مسله جنابت خو ټول بدن سره تعلق دی ځکه غسل ټول بدن لازمي دی نو چې اوس دې سره بچو کو خپل مایند اپلای ک دا سلری لړ او یو کند ته ورکو شو بلا خاورې پکې نو کپڑے وېسته او بس پکې اور غړې دی نوې ته انا اتیمم درف الجنابه والاستباحه الصلاه صحیح او دې منځک او ته عمر رضی الله تعالی وې ما ته مسله نه معلومه بس موږ کوي نشم منځ تدابیر نو چې واپس راغل نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے تاسو کو حضرت عمار او خپل کیسه ویلا چې دا چلو شو نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ورته انما یکفیک هذا عمار بس دغه شی د لکاتی دا نور دې تکلیف کړی صحیح نو دا درېو مسله څلورو مسله او لامستم النساء چې د خدای ټچ کول سره او دس ماتيږي امام شافعی رحمت الله علیه دا لفظ لټرلی اغستل او امام مالک دواړو امام مالک او امام شافعی نو شافعی سے وہی چې که خدای ټچ کړه په شهوت باندې سبانه په شهوت باندې پلې کپړه دی نو دس مات شو سراوتی د بدن نو کني راوتی او دس شو غسل نه غسل نه او دس او دس مات شي انت او دس کې یو خدای په شهوت باندې ټچ کړه نو یې بدن نه راوته خو تا باندې څه شو او دس لازم شوی باندې امام مالک رحمت الله علیه فرمایي چې نه شهوت په شرط نه دی خو که د خزې بدن کلاو بدن د نارینه کلاو بدن سره ټچ شو نو دس مات شو د خزې بدن کلاوي سره د نارینه بدن کلاوي سره ټچ شو نو څه شو او دس مات شو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي دا لفظ لامستم دی ملامسه او ملامسه عبد الله ابن عباس وای دا مجامعت ته وای څه ته وای مباشرت ته سیکسوال انټرکورس څه ته سیکسوال انټرکورس ته ځکه چې ټچ د خدای سره نه په شهوت نه په غیر شهوت نه په کپڑا نه په بربند انداز دې سره او دس نه ماتيږي ځکه امام رحمت الله علیه فرمایي چې اوله خبره او دس ماتيږي د بدن له شی راوته سره چې سپلیتی راوځي الا او دس ماتيږي نو دلته خو څه نه راوته صحیح یوا دویمه ده چې امام بخاری درې احادیث نقل کړي دي سو درې یو حضرت عائشہ فرمایي رضی الله تعالی عنها چې پیغمبر علیہ السلام به د شپې په بستر نه موند او دا هغه زمانہ و چې پیغمبر علیہ السلام د اساسینیټ کولو لپاره مختلف علاقونو بدمعشان براتل او دا کوشش وکړو چې اٹیک وکړو او مړی لہذا صحابه په پارا ورکولا صحابه ته کول د پیغمبر علیہ السلام قربانه پارا ورکولا او کله پیغمبر علیہ السلام په کور کې نو بیبيانو سره به ټول سره فکر شي ځکه خطر و حضرت عائشہ فرمایي چې تیار و نو ما په لاس باندې داسې قتل چې پیغمبر علیہ السلام چرته دی صحیح نو فلمسته جالسا ووجدت برد قدمه پیغمبر علیہ السلام مونږ په حالت د سجده کې او زما لاسونه د هغه خپو مبارک سره ټچ شي صحیح نو لاسونه چې خپو مبارک سره ټچ شو حضرت عائشہ نه وایي چې پیغمبر علیہ السلام موږ پر خو چې او دس می ماز شو ځکه د سړي بدن خدای سره ولګیده یو دیم همدغه حضرت عائشہ وایي چې د شپې وداومه داس او پیغمبر علیہ السلام تهجد کو نو حضور صلی الله علیه وسلم ډیر وګت کړو کو ډیر په ولاړو تهجد حضرت عائشہ فرمایي دا هغه سجدي پځای کې زما په پړکی سجدي ځای چې پیغمبر علیہ السلام په کله سجدي لراته نو ما باندې داس څنګه ولګول نو ما خپل راوند کې حضور علیہ السلام په سجده وکړه د وخت په پاسه زه بیا ودشم صحیح اوس وړاندې کې خدا ویل شي چې نه که سړی بدن ټچ کړ دا دې ته سړی ټچ کړ کدی سره او دس ماته له پیغمبر علیہ السلام دا کار نه وکړي صحیح او درېمه مسله چې نه کدا بدن په شهوت باندې ټچ شي څنګه ټچ شي په شهوت باندې ټچ شي امام رحمت الله علیه فرمایي چې په شهوت هم ټچ شي خو چې بدن نه څه شي نه راوتله او دس نه ماتيږي صحیح او دلیل امام بخاری درېم حدیث
حضرت عائشہ فرمائی کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم یقبل بعض ازواجه ثم يخرج ويصلي بالناس ولم يتوضا. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بکله کله خپل خزه خپل کړه خپل نوم ناقلی د حیادارای د وجه خپل نوم ناقلی د حیادارای د چې خپل یو بیبي به خپل کړه نو څوک به حضرت عائشہ به خپل یو بیبي به خپل کړه بیا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کور نه بهر وته جمعه مسجد ته ولاړو موږ به وکړو او داس به نه تازه کو نو زدا خلول د خزه خصوصا یعنی د بچی خلول یا د مور خلول دا په شهوت نه خو د خزه خلول هغه په شهوت وي نو کله شهوت تچ کولو او داس ماتول نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام به یقینا او داس تازه کړو. الحمدلله رب العالمین والصلاه والسلام على رسول محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم ربنا ارحمنا بالقران زمن لما ذكرنا بالقران ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وصلاه الله وتعالى عن الوان النهار صلى الله عليه وسلم.